سخال درنجو تورکا تور بلا خورکا پل زما پزل تک پل خائست لمبو اورکا تور بلا خورکا تور بلا خورکا جنے تور بلا خورکا تور بلا خورکا جنے تور بلا خورکا آخوندی پاگل اولی ونی پکے اسی کی جڑ زما درزی کی نظر میں دا زڑ گے ٹکور ٹکور کا تور بلا خور کا پل زما پزڑ دخل خائص تلمبو اور کا تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا پران زا پی زون پشندو سور کا تور بلا خور کا اے بل زما پزڑ دخل خائص تلمبو اور کا تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا دخل تندی دا پاس خال درنجو تور کا تور بلا خور کا پل زما پزل دخل خائص تلمبو اور کا تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا تور بلا خور کا جنے تور بلا خور کا سر دیتی بخانی نقش فین اشوا او صباب ملوش very good very good سر ستاسو دیوی طول فیکرین ستاسو کنم کردی او دیتی بخانی ما ستاسو کنم کردی نه منیجر نه دا یتیم خانه با صرف د سلما فاونډیشن په نوم جوړیږي چرته بچی یتیم و ماشومان لا مفت تعلیم ورکولې کی سر دا خو ډیر د ثواب کار دی ای های منیجر
سواب خوب داغا چا کی گی سوک چه اس پا دی دنیا کی نشتا دا چا چه صرف یادو نا پاتی دی مینیجر دا گیٹ نے علاوہ چھر سو کی مالے مرا کوا ہیلو سوک جی لکشی ریار سے فون برکی ہیلو سر سوچ نہیں ہو جی نہیں انسان الله سر منك الله هذا انسان انا بمنك غير فرق مامي شكل انسان في جنگلو بي رنگ ہونا سلا انسان في جنگل کی گی مامي تا خو زما ټول په جنگل ختم کلا ما سر ست تصور نو لره سکه ما تعالا تخبل مړیل ور لیلا مخدر کو لیلا باقی پا ده شوره شیر سرا ستا ده پیجن گلو خبرا دسه تا سرا ولاده مینه ده شکل او اچه سب سرا نا دروخ سرا کیگی دزړه سره کېږي او که چېرې د هغه په زړه کې تر اوسه پورې ته یې هغه به تا ضرور پېژني ضرور پېژني بچې
سباله د شهریار سالګره ده او سکندر خان په خپله کار رالېږلی دی. انشاءالله سبا به د شهریار سالګرې ته زه تا په خپله بوسم په خپله.